مونږ چې د آرټ خبرو وکړو یا د فنکار خبرو وکړو یا د فن خبرو وکړو نو خاص قسم خلک زموږ ذهن ته راشي. او بیا پښتون معاشره کې چې سنګري ګانه وي یا چې د نو کمپوزري میوزیک جوړي یا چې د فلم جوړي یا ډرامه جوړي نو هغه یا که چېرته ډانس کوي، ډانس هم چې د نو یو فن دی. چې د نو فن چې د نو خوښو خو فنکار مونږ نه خوښو. مونږ چې د نو ګانه خوښو خو د ګانې واله چې د نو مونږ نه خوښو. ډانس مونږ ګورو، مونږ انجوای کوو، خوښوي، خو ډانسر چې د نو هغه مونږ نه خوښو. نو مونږ هغه میوزیک خوښو، مونږ چې د نو په هینډ فري باندې ځان ته لګولي وي اورو یې. خو بیا چې د نو هغه کمپوزر چې د نو هغه بیا مونږ نه خوښو، هغه ته چې د نو عجیبه عجیبه نومونه بیا مونږ وایو او د هغه تصحیح کوو. او هغه چې د نو مونږ د معاشرې نه چې د نو حالانکه زموږ د معاشرې حصه ده خو مونږ د یې یو طبقه جوړه کړې ده او هغه طبقه هم بالکل د ځانه لاندې کړې ده. نو آرټ چې د نو د دې یو خپل اهمیت دی په انټرنیشنل توګه باندې چې د نو دا تسلیمي شوی دی. او تاسو چې د نو په پاکستان کې وګورئ نو په پاکستان کې هم چې ډېر یو ښه رول دی. تاسو د کووډ-19 کې وګورئ چې په پینډیمک کې د ډېرو خلکو کاروبارونه ختم شو، ډېر خلک په کور کې کېناستل، ټینشن راغی، ډپریشن راغی، مسلې رالی. نو مختلف آرټیست په مختلف شکل کې چې نو هغه تاسو انټرټین کړئ، تاسو ته چې د نو چا چې د نو معلومات درکول نو هغې ته د خپل هنر په ذریعه باندې معلومات درکړل. چا چې تاسو انټرټین کولې هغه تاسو په خپل طریقې سره انټرټین کړئ. نو تاسو یې چې د نو مصروف او ساتلې په دغه وخت کې هم تاسو ته هوپ درکو، تاسو ته امید درکو. نو بیسیکلی دا دغه خلک دي چې دی په سخت وخت کې تاسو هیلپ کوي، په سخت وخت کې تاسو چې د نو تاسو نه ټینشن ختمي، تاسو د خوشالولو کوشش کوي. نو په عام حالاتو کې دی ته ریسپیکټ ورکول پکاري، دی ته عزت ورکول پکاري. او مونږ تاسو دا نه وایو چې تاسو بس د نو یو خاص قسم چې د نو ټریټمنټ دی لورکې که خاص قسم نه ورکوي نو تاسو یو بل کې کم قسم په کم نظر سره یو بل ته ګورئ نو چې داسې په دې نظر سره دی ته مو ګورئ نو د دې به حوصله افزایي وشي او هغه حق په څه طریقې سره ادا هم شي.